بھائی اس دانی راو تیرے دانی دمرا سٹائلش بیٹس مین ہے کنا خارو رکی ہو جان جی خارو نے دے گلے خارو نے دے گلے کرکٹ اولکا اولکا وای بیرخا لکا بیرخا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید تے جو ٹول بیٹھے تاکہ اور جن بابا زوک بے جو نی وی لگ فرس تس بھی مت کیا دریم نو تے نی وی لگ شروع کو ڈائلیکٹ چھ دیکھنا جانا ہسنے نوم نے ہسنے ترا کم جائے حیدرآباد حیدرآباد دے مردان راغلے دے دل تا درمیس را ملاوی دولا رمیز دا سٹاڈر غٹ پین دے او دا کیمرہ چھ دے دا وز رمیس تا پوالو کو من نور بلاک بدی کی دا ما خام پوری زو بکنے بائے بائے دا میل مانو زون راغل دی دا حیدرآباد نا او دی چھرے لگ گپ شپ لگو ما میل مانے میرو سات کو سبا میں ہرنی پیپر دے پیپر لکار کو ما رمبے خدا زو تو ما او بیا بدا زو تو ما او بیا بدا سوال نا جواب نا زو تو ما سوا میں دیر آسان پیپر دے دے شل آئیم یاد دیر آسان دے الحمدللہ من میو کو او اس چیس کما خبائی نوس مازی گر ٹیم دے مورا خطو چت تا کرکٹ لا تا سار اولاک شروع کڑا بیا دے بلاک نو کڑا بورا سار اولاک شروع کڑا میں مکی لگی حبر اکڑا جی میچ تیرا دا نو بیا اچھی میں نسی تلانا ما میں چرا لن جوار بانو خبائی دا سے خبر آدے کنا جنان بھائی مورا دزن ہے موزگار کورت لگا مسئلہ ہو بھائی کی بیزیو ما رمیز ٹاک پاک لگ دے رولاک کڑا رے وسیلہ وزگار سو مازیگر ٹیم دے رو خود چت کرکٹ کو رمیز دیزان لبغر گٹار لا چول دے رمیزا مزے دے کڑا خا خان اوس من کرکٹ بس کو سٹوڈیو کے بلے پٹنگ خراب شے لے سیٹنگ وغیرہ تے صحیح کو سکے جس تو پاکستان میں تے رہنا مخ صحیح کو یہ میچ گورو خبر پاکستان انڈیا میں چورو دے رمیزا وای بای نشتا سره ګوري رورا دا پاکستان نشم مل ته جونګه می ته دومره زیات خوشاله دي ټول اور زمې پاکستان می په زراړم په منډه یو پی اس می راوړو خوشاله دم ډیر زیات نه څنګه چې می شروع شو په و بجې نه بیلې لاړ رمیزا شر په دوت سو څوک په غړي انډیا نه څنګه واجه پاکستان زموږ ته اندې زمږ پاکستان په غړي زمږ انډیا باندې 100 روپیا شرټ 1200 صحیح الا گوے وے گنا بابا اعظم دے تروجو شابا میچ بغٹے مے اس تے پاکستان انڈیا میچ سٹارٹ ہے تا سوین ہے پنزا اوٹی پر ٹیم کرے پاکستان دا پاکستان پنزا اوٹی کار کھولے نے دے یار خپوی ہو میزا ہاں سوے بس خپایو لگا میچ کھولے نے لے ولے نے میچ وای بیرخا لکا بیرخا الک دانی دا ټول ټیم نه دانی خو ها خا دیو کو ټول خان دی پوره 100 سنتیمیټر ولا کی شي خان دی مخکې چې پاکستان انډیا میچ وکنه پاکستان موبایل لکه داس حالات پوکنه نو زه به ډیر زیات خپنه سم ګټا ته یو خبره مې هم نشو برداشت کولی اغه 100 سنتیمیټر وا سمردا 6 ودا وړه کمنا او ډرام ده دا نه او وړه سو ٹارگٹ شو 148 ٹارگٹ ته او پاکستان ټول ټیم اوټ شو انڈیا اس نمبر دے دا بیٹنگ نو بس اگے پور میں گپ شپ لگو
چې انډیا بیټینګ شروع شو نه پول میچ په ګورو چرته زما زمونږ سره اوسه اوټ شو لږ کسانو ایو بل تا ته درولی شکر دے زما کو ایو له بل نک راځي اوس دوی مینی شروع شو په نسیم شاه په دیم بال وکړ په غاستو دا ګوره سم چل لے حاضر ته ویډیو ایډیټینګ هم پرونه پاکستان دوم رقم ټارګټ هه رګنا چې لگا د سره چانس ونه خو اس لګ لګ چانس جوړی کی چې اوسو وکټ لاړ شي نه بس بیا به چانس جوړ شي دا اوس خبره ده ویرات کوهلی کې ډراپ شو بلی لاڑا دا خبر مونږ د پاکستان می د سمر ډیر خوشحالي او چیږي او سم چل کو تباج لګ زم پلار پکې ولاړل او درځ جو پاکستان والے پونګ پسی بلی بوز دا خبره ده دا سي انصاف ته مونږ سمر مینه کو پاکستان اساس سره دا امیت کړتو نو بلی لاړا وزم کوړتا سر وزم سکول تا نو امید دې ګډه لا خوشې نو خوشې ویډیو لایک کای او چینل سبسکرایب کای مال راګه جات درټلونګو وی لګین انتظار کوي د لاله پما رمیز خوختی پور در تلیو بز مرطول می تناسو ما او پاکستان می چو بایلو پا خیرنی ور که شپک رنس پاتیو پا دریو بایلو منی به شپک رنس پاتیو محمد نواز تا چکو والا او بس وای بایلو داو لگ بدی زمانی حتمو امیده داو لگ بس تاس خوخشه که تاس خوخشه ویدیو لایک که چنل سبسکرایب که رزان هل جاده راتلون که ولگ انتظار کواید اللہ پامان بای بای